چارواکي وای په ننګرهار ولایت کې د ملي امنیت موظفینو د انسان تختونکو هغه یو لسکسي زړه نیولې چې د یو ماشوم د وجلو او یو بل د تختولو ترڅنګ په ګنډش مې نور ورته قضیو کې لاس درلود. د دې ولایت والی محمد غلام منګل د وږي په درویشتمه د یو مطبوعاتي کنفرانس په ترڅ کې چې د ملي امنیت رئیس تورن جنرال صبر خان ثابت هم ورسره شتون درلود، د نیول شوي یولس کسیزې ډلې په اړه رسنیو ته معلومات ورکړل. نوموړي وویل د خان زمان مشهور په حاجي بابا تر مشرۍ لاندې د انسان تختونکو یا د یولس کسیزه ډله د ملي امنیت موظفینو له لوري د بېلابېلو عملیاتو په ترڅ کې نیول شوي. هغه زیاته کړه د انسان تختونکو دغه ډلې د نقیب الله په نوم یو ماشوم تختولی وو چې له کورنۍ څخه یې د پیسو د ترلاسه کولو سره سره بیا هم ماشوم په بېرحمه ډوله په شهادت رسولی وو چې جسد یې وروسته د ملي امنیت موظفین لوري کشف او کورنۍ ته وسپارل شو. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل ویل نیول شو انسان تختونکو د امین الله په نوم یو بل تن هم تختولی وو چې د ملي امنیت ځواکونو لوري له منګلو آزاد او کورنۍ ته وسپارل شو. یو ماشوم چې د نقیب الله په نوم و او نه کلن ماشوم و هغه دوی کښولی وو، او بالاخره د دې سره سره چې د ماشوم له پلار او د دوی له کورنۍ نه یو مقدار پیسې هم ترلاسه کړې وې، مګر په ډېر بېرحمانه ډول سره یې هغه وژلی وو چې بالاخره دوی په خود جرم باندې اعتراف وکړ. د امین الله په نوم سره یو بل کس هم دوی کښولی وو چې بالاخره د کارمندانو د هر څو ځلو په نتیجه کې هغه روغ رمټ د سړک کولو له منګلو نه خلاص شو، او موږ باور لرو چې انشاءالله د دغو شبکو د وطن بېسله چې سرنخ تر یوې اندازې پیدا شوی دی، او موږ امیدوار یو چې په همدې سلسله کې موږ نور بریالیتوبونه هم ولرو. نو دا یولس کسیزه ډله نن تاسو په مخ کې تاسو وښودل شوه، او دا د سړک کولو یوه خطرناکه ډله وه چې د ډېر مودې رئیسې په ننګرهار کې او په خاص ډول سره د جلال آباد په ښار او شاوخوا سیمو کې فعالیت. نوموړي زیاته کړه د هېواد دښمنه هڅه کوي چې زموږ هېوادوال شهیدان او زیانمن کړي، خو امنیتي ځواکونه شپه او ورځ هڅه کوي چې د خپلو ولسونو امنیت خوندیتوب تر څنګ دا ډول انسان تختونکي ډلې ونیسي او د قانون منګولو ته وسپاري. هغه وویل چې نیول شوې ډله د انسان تختونې او تخریبي کړنو په نور قضیو کې هم لاس لري، چې تر څېړنو وروسته به عدلي او قضایي ارګانو ته د قانوني کړنو په مخه وسپارل شي. د دغه کنفرانس پر مهال انسان تختونکي هم رسنیو ته وښودل شول چې په خپلو کړو جرمونو اعتراف وکړ. شفاخانه به سر بودم، جمیل احمد، خان زمان احمد که به نام بابا خود مشهور کرده بود، گفت که اینی تو نفر فهمیدی اختتاب میکنم، امین الله را اختتاب میکنم، مرا نفر گفت بته، ما گفتم اش فهمیدی، گفتم سید ما خودم رفته نمیتانم فهمیدی، ما گفتم رفته خودم نمیتانیستم، دیگه خان زمانشان گفت نفر مرا بته نفر گرفت، گفتم ما سید نفر میتانم فهمیدی، به نام آدم خان نفر بوده که او یک دانه تماچه ما دارم. بر درمه مبارک رمضان گذشته بچه مامی من بنام سمی ولا ولد امام جان، یک بچه سینی خود بنام نقیب ولا ولد زرگه اختطاف کردم. ما کی اشتو که بر آدم خان او نعیم او سمی ولا تسلیم کردم، دیگه من نشدم خبر که سرزی اشتو که اچی کردی در کشکک درو پیش با سید آغا ما برشان تسلیم کردم. سو بکی سات و پنج بجه که تم دکان نبیا، ما میم جو که پیش تو کارم هست. ما گفتم اش چی کار تو هست؟ گفت که ما اون بچی سیانی خود اختطاف کرده بودم، اون رو ما کشتیم، او در باغ شما گور هست، او نور از باغ شما انتقال میدیم. از اینی جریان نقیب الله، نقیب الله را جریانش که از چهارم روزه پیش شده است، سمی الله. اینی را سمی الله از اموجه چی کرده است؟ کتی ما مشوره کرده با مشوره ما، یک هفته را شده، بعد از یک هفته پیسه شسول شده در دیره کشکه. تر دیوران دی هم د ملي امنیت موظفین لوري بیلابیل مجرمین نیول شوي او د قانون منګولو ته سپارل شوي دي.